کله کله انسان گناه په دی وجه باندې کوي چې د دې گناه په خاطر باندې زه تنها یم او زه په حالت د خلوت کې یم، زه په حالت د یکړوالی کې یم، زه په حالت د انفراد کې یم، زما سره پل څوک نسته، زه تنې تنها یم چې په هر شکل باندې گناه کوم، په ما څوک نه آګاه کیږي، زما سره بل څوک سته نه. الله تعالی د دې جواب هم ورکوي. الله تعالی ورته بنده که تاسو دوه یاست درېیم زه در سره یم، که تاسو درې یاست څلورم زه در سره یم، که تاسو څلور یاست پنځم زه در سره یم. وهو معکم اینما کنتم، زه ستاسو ملګری یم که په هر حالت کې، که په حالت د خلوت کې هم زما سره نه پټیږې، که په حالت د اجتماعیت کې هم زما سره نه پټیږې، که په یو حالت کې ګناه کوې زما سره نه سی پټېدی، که په بل حالت کې ګناه کوې. کله کله انسان په دې وجه باندې ګناه کوي چې انسان د زور او د جذبې په حالت کې د انسان دا عقیده زه دا ګناه کوم، څوک مې پر دې باندې راګرځي، څوک مې در خلاص نه سي. کله د نوجوانۍ زمانه یې پلار د سره سه ولاړ او مور غریبه بوډۍ د هغه سړي ته څه ویلی نه سي، نو ځکه نوجوان ته د ګناه کولو فره ازادي، ځکه څوک داسې نشته چې در لاسې ورسي. کله کله انسان د خپل زور په غرور کې، کله کله انسان د خپل حکومت په غرور کې، کله انسان د خپل منصب او د واک په غرور کې وایي زه کوم، څوک نر دی چې زما مخلب راسي. الله تعالی ورته وایي زما وستا معامله ده، ان اخذه علیم شدید. الله وایي که مې راونیولې دا زما رانیول بیا ډېر سخت. فسب عليهم ربك صوت عذاب. الله تعالی وایي داسې د عذاب غمچینی به در سره کم، او داسې د عذاب په تدبیرونو به دې اخته کم، او د داسې عذابونو سره به دې مخامخ کم چې بیا به دې عقل هم هغې ته حیران او دماغ به دې هم هغې ته حیران. الله وایي راګرځوونکی دې زه یم، ولا یوثق وثاقه احد، زما غوندې دې بل څوک نشي راګرځولی، او د دې ګناه سزا در کولم کې زه یم، انی اعذبه لا اعذبه احد من العالمین، زما غوندې سزا بیا څوک نشي در کولی. نو ګناه په هر حالت کې چې سړی کوي دا د الله تعالی سره خیانت دی، او ګناه په هر حالت کې چې سړی کوي دا د الله د ذات سره بغاوت دی، او ګناه په هر حالت چې سړی کوي دا د الله تعالی نافرمانی ده، نعوذ بالله، دا د الله تعالی مقابله، دا الله تعالی دشمنی ده چې سړی کوي. او د ګناه څخه د ځان خلاصولو دپاره د تیرو جمعو څخه زه دا بار بار وایم چې یوه لار ده، هغه دا لار ده چې سړی به د ګناه څخه توبه کاږي بس. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي اطیب من الذنب کمن لا ذنب له، چې کوم څوک د ګناه څخه توبه وکاږي هغه داسې دی لکه سړی چې ګناه کړی نه وي. د عمل نامې څخه هغه ګناه مکمل خرابیږي. په څه وجه خرابیږي؟ چې بنده الله تعالی ته پښېمان نه سي.